افغان حکومت وای د رونتیا اصل د پپام سره د هرې پیسې حساب ورکولو ته چمتو دی. بروکسل کانفرنس د چمتووالي په درشل کې د افغانستان ولسمشر یو ځل بیا له هېواده د فساد لمنې په ټولولو ټینګار کړی. ټاکل شوې راتلونکي اکتوبر میاشت کې د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې له افغانستان سره د نړیوالو مالی مرستو د دوام په موخه کانفرنس جوړ شي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم. د نن باسته موز اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې د فساد پر وړاندې د افغان حکومت د مبارزې پر رښتینولۍ او د نړیوالو کانفرنسونو پر اغیز غږیږو. باس کې راسره ډېر درانه مېلمانه دي، سیاسي شنونکی انجینر عبدالرحیم ستار او د مدني ټولنې د فیډریشن رئیس منصور انصاري. ستړي مشئ. انصاری صاحب، کله تاسو یې پیل کړم، افغان حکومت د روڼتیا برخه کې یو ځل بیا خپل ژمنې تازه کړي دي او ویلي دي چې باید د فساد لمن له افغانستان نه ټوله شي. تر اوسه تر کومه بریده په دې خبره کې رښتونی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب، تاسې درانه انجینر صاحب ستار او تخنیکي همکارانو ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. له بده مرغه دغه خبره چې اوس تاسې ذکر کړه چې حکومت د هرې پیسې حساب ورکولو ته چمتو دی، حکومت دغه هم درواغ وایي. تر دې د مخه یې چې اکثریت خبرې کړي دي، اکثریت ژمنې په درواغو ولاړې وي. د کمپاین نه نیولې تر اوسه پورې د ولسمشرۍ په نوم چې څوک په سټیج خیجي، یا د ګډ حکومت د مشر یا اجرایه رئیس په نوم، یا هم د وزیرانو په نوم، یا هم د امنیتي چارواکو او مشرانو په نوم، یا هم د والیانو په نوم، اکثریت یې د ملت سره کره او ښکاره درواغ وایي. دوی نه یوازې د افغانستان د ملت سره دروغ وایي، دوی د نړیوالې ټولنې او خپلو نړیوالو پارټنرانو سره، هغه چې د خیرات کچکولونه یې په لاس وي او د خپلو هېوادونو نه خیراتونه راټولوي، د خپلو خلکو ټکسونه رالیږي دې ملک ته تر څو دا وطن ودان شي، د دې وطن خلکو ته امکانات ورسیږي. د هغه بیچاره ټکس پیرانو یا ټکس ورکوونکو د پیسو سره هم دوی غداري کوي، دوی د نړیوالو د ژمنو سره هم غداري کوي، او دوی په لویه کې د لایزال خالق سره غداری کوي، د هغه د مخلوق سره غداری کوي، او د هغه د مخلوق په ژوند او عزت او شرف لوبې کوي. دوی نه یوازې دا چې د خپلو خیټو او جوالونو د ډکولو دپاره، د خپلو بانکي اکاونټونو د ډکولو دپاره په لویو قراردادونو پسې ګرځي، د دوی اکثریت افغانستان ته ژمن نه دي، د افغانستان د خلکو ژوند ته ژمن نه دي، د افغانستان د خلکو ګټو ته ژمن نه دي. هره ورځ زما هلمندۍ مور په بوره کېږي، زما هلمندۍ او بدخشۍ او مشرقي واله او جنوبي واله خور کونډه کېږي، او زما د وطن بچي هره ورځ د وینو او د اور سره لوبې کوي او یتیمان کېږي. دا څوک دی په حکومت کې؟ معلوم خلک دي. ډاکټر اشرف غنی دی، ډاکټر عبدالله دی، حنیف اتمر دی، معصوم ستانکزی دی، دفاع وزیر دی، د مخابراتو وزیر دی، د مالی وزیر دی، والیان دی، د الف نه نیولې تر یا. د مالی وزیر نن په یوه غونډه کې وویل د فساد پر وړاندې د خپلې مبارزې یو دلیل یې وړاندې کړ. هغه دا یې وویل چې په تېرو کال کې عواید ډېر شوي دي، چې دا په خپله د فساد په ضد د مبارزې یو ښکاره ثبوت دی چې په دې برخه کې وایي دوی هلې ځلې کړي دي. ستا د فساد نتیجه ده چې عواید ډېر شوي دي. ته فساد کې د دې ملت سره، ته د دې ملت دپاره د کار کومه زمینه مساعده کړې ده. نن ما د یو شمېر ملګرو د فیسبوک په پاڼو باندې ولیدل چې د یو عادي مامور نه یو نیم زر افغانۍ د معاش نه ګرځولي وي. کله چې پوښتنه وکړي پیسې راکړي، یو نیم زر افغانۍ کمې وي. نو کله چې پوښتنه وکړه چې دا ولې کمې دي، ویلې چې پخوا ټکس 3% اوس 8% شوی. د مالی وزیره، تا دغې مامور ته کوم سهولتونه برابر کړي؟ آیا تا د ده د ژوند د پرمختګ دپاره امکانات برابر کړي؟ آیا تا د ده د اولاد دپاره د ښه تعلیم امکانات برابر کړي؟ آیا تا د دې مامور چې 15% یعنی تقریبا 200% اضافه، پخوا 3% اوس 8%، نږدې 200% اضافه ټکس ته د دنه اخلي، تا 2% د ژوند سهولتونه ده ته برابر کړي. و د مالی وزیره، و ډاکټر اشرف غنی، و ډاکټر عبدالله، او د دې تر څنګ ته د هر غریب او بیچاره جوالي د 500 افغانیګي کارت نه غلا کې او خپل اکاونټ ډکې، تا د هغې کوم حساب دې ملک ته او دې ملت ته ورکړو، تا د هغې په مقابل کې کوم د ښه کار او د ښه ژوند امکانات برابر کړه. یعنې ستا هدف دا ده چې دغه عواید چې ډېر شوي دي بېرته باید بېرته په ولس باندې مصرف شي؟ نه، ډېر شوي څنګه دي؟ تا فابریکې جوړې کړې چې عواید دې ډېر شو؟
تا صادرات لوړ کړل چې عواید دې ډیر شو، تا د افغانستان معادن د ځمکې د لاندې نه راویسته چې عواید دې ډیر شو، که تا د بیچاره او غریبو خلکو د جیبونو نغلا وکړه. اوس وګوره همدا د ولس نه چې کومې پیسې د ولس نه ستا معاش پخوا 3% ټکس درنه دي دې حکومت اخیستو، نن درنه 200% اضافه ټکس اخلي 8%. تا پخوا د موبایل د مصرف نه پیسې ټکس نه ورکو، نن درنه 10% ټکس د پیسو نه هیڅ کله نه. که چیرې مصرفی دی د فرخوندې غوندې او معصومه جنۍ به د ارګ په 1500 متره کې 3 ساعته په ځمکه کش کېده او وژل کېده، په هلمند کې به میندې بورې کېدې، د هلمند جګړه به د ښار تر اولې او دویمې ناحیې پورې رسېده، په ښار کې به بریدونه و چې خلکو به کلي او کورونه پرېښول، دوکانونه به یې پرېښول. همدې ته وایي مصرف، همدې ته وایي ښه حکومتداري، همدې ته وایي شفافیت، همدې ته وایي د امکاناتو ښه مدیریت او د ریسورسز او د پرسونل ښه مدیریت. تا ستا کندوز به سقوط کوو، ستا ننګرهار به داعش لوټلو چې پرون دې وسلوالو پوځونو ته امر کړی دی چې تاسو عقب نشینی وکړئ، راشئ پرېږدئ، مراکز پرېږدئ، داعشیان دې بیرته راځي او بیرغونه لوړوي په کوټ ولسوالۍ باندې، د روداتو په ولسوالۍ کې چې پخوا د داعش څرک نه لیدل کېدو هلته د پوستې وهي، ستا خلک دې د فقر د لاسه د ترکیې او د یونان په سمندرونو کې د مرګ سره لوبې کوي، ماشومان، ښځې، نارینه. ستا هغه فقیر خلک چې د دې ځینه قرض او پور کړی، ځمکې خرڅې کړي دي او یا یې ګرو کړي او اروپا ته تللي، ته بیرته ورته وایې چې بیرته راشه. دا ستا شفافیت دی، دا ستا حسابداري ده. هغه یو مشهور شعر دی، وایي حکومت چې قانوني نه وي شخصي وي، د آغا آغازاده او د بیبی وي، کورنۍ او خیلخانۍ پکې خانی کا، قندیګل ماګل شاګل پکې خوندي وي. دا یو څو کورنۍ دي، دا یو څو مزدور او اجیر خلک دي چې پردیو راوستي دي، دسان کړي دي، دوی د پردیو ګټو د پاره ژمن دي، دوی د پردیو اجنډاو د پردیو ستراتیژیو عملي کوونکي او تعمیلوونکي دي، په دې ملک او په دې ملت باندې تحمیلوونکي دي. دوی هیڅکله د افغانستان د خلکو د شرف او ازادۍ، د دوی د عزت او د ژوند دپاره مبارزه نه ده کړې، او نه یې هم دغه پیسې چې زما د معاش او ستا د معاش او د یو غریب کارګر د موبایل نه یې غلا کوي او اخلي، دا یې په افغانانو نه دي لګولي، بلکې هغه ټکسونه چې د اروپا او د امریکې نه راځي او د استرالیا نه راځي، هغې ته هم دوی جوالونه جوړ کړي دي، لوی لوی شرکتونه یې جوړ کړي. د دوی همیش جنګ په دې دی چې لوی قرارداد تا واخیستو او ماته دې کوچنی راکړو. د بروکسل غونډه هم د همدې دپاره ده چې امکانات ډېر راوړي او دوی ته لوی لوی قراردادونه واخلي. لسګونه زره ډالره د امنیت په شورا کې د 15 رهبرانو زامنو په نوم ولېږي، ورسره د نورو امکاناتو، او بیچاره او غریب عسکر دي ومري، مړ دي شي، زخمي دي شي، د یتیم او د کونډې او د بورې مور خبر دي وانخیستلی شي. بې دفاع انسانان دي هره ورځ وژل کېږي، د هغوی د امنیت او د سوکالۍ دپاره دي هېڅ طرح او برنامه. ډېره مننه انصر صاحب، تاسو ته بیا هم راځم. په دې برخه کې د نړیوالې ټولنې پر تعهداتو، د هغوی چې کوم تعهدات غواړي په هغې باندې هم بحث کوو. انجینر صاحب، ستاسو په نظر باندې ولسمشر غني همېشه ویلي دي چې بروکسل ته له لاسته راوړنو سره ځي، کومې لاسته راوړنې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو قدر من انصاری سے دی تلویزیون درنو لیدین کتا سلامنا. ولسم شهر با پخپل محاسبه که دی زان سر سرقام لری چه دی بروکسل غنده تا دک لاس دی، ولی یو چه چه که دی داینه که پسترگو که خپل طولنی تا وگوری، نو با پا تا ورتوه دیگی چه دلاسونه بلکل خالی دی. پا تعصب سر باید وویو زموخ پا طولنه که کمتا چه روان دی، د تیرو کنفرانسونو د تسلسل په نتیجه کې چې ټیم اف د جاپان و لندن کنفرانس و دغه نه مخکې بون کنفرانس و، په دا ټولو کې نړیوالو د افغانانو لپاره، د افغان حکومت لپاره یو مجمر ټاکلی دی او ورته ویلي دي چې موږ ستاسو سره کومکونه کوو، خو تاسو به تر بله کاله پورې د فساد سره مبارزه، ښه حکومتولي، د مواد مخدر سره مقابله، او یو با ظرفیت حکومت به جوړوي، یو ښه حکومت به جوړوي، بیا به موږ د خپلو کومکو ته ادامه ورکوو. تاسو هغه بنچمارک چې دوی تعریف کړی دی، یا هغه ګراب چې اوس رسمیږي، د گذشته سره اوسنی حالت مقایسه کوي. لاسته راوړنه په څه شي کې ده؟
د 2000 زره ځوانان او د وطن پر خول او نیم دغه په بحرو کې غرق کېدل دا سره ورنه ده د اوس د همدغه بروکسل د کنفرانس لپاره اشرف غني چې کوم تصمیم نیولی و د عدلي او قضایي مرکز په نامه باندې یو ارګان جوړ کړ دا ډېر ښه نوم دی خلک راشي محاکمه شي کوم نر به وي چې مفسد دې ته راکش کړه محاکمه یې کړه به هغه وزیران چې په دې کله هم چې د دې لپاره برنامه جوړه شوه چې دا کار دې وشي تاسو ولیدل چې په دې دوه سري حکومت مابین کې د دوو مشرانو په مابین کې تم مصیبتونه او مشکلات را پیښ شول بیا پخواني نارنجي خطونه او سره خطونه راکش شول او بیا جنجالونه شروع شول چې دا به کوو هغه به کوو په دې کې درسه موافق نه یم هغه موافق نه یم ګوره داخله هم د بحران سره مخ شو هغه مفسدین هم د رهبران او د مشرانو په نامه باندې د قدرې ورځې مخکې دغسې یو کار وکړه چې تاریخ مسخه شو تاسو د کنفرانسونو یادونه وکړه نړیواله ټولنه له افغانستان نه حساب غواړي آیا نړیواله ټولنه هم په دې کې ریښتونې ده چې له افغانستان نه حساب غواړي یا ده چې دوی په خبرو په دې فساد کور سره ښکېږي یو شی زه درته وایم متاسفانه د دوه کاله مخکې چې اوس تقریبا څو ورځې پاتې دي نوشتم د سمبولي ته د دوه سری حکومت چې په افغانستان کې جوړ شو دا د افغانستان د ذلت لپاره دی د افغانستان د بربادۍ لپاره دی د افغانستان د خرڅلاو لپاره دی په افغانستان کې د بکفایت حکومت جوړولو لپاره دی د اوس د بروکسل کنفرانس چې تلارې د هر ملک نه یو یو کس راځي یوه یوه چوکۍ لري ته په څو چوکیو کې نه دوی خو یو بل ته تنه ورکوي حتما باید دواړه په فرانټ سټیج کې وي په مخ قطار کې باید ناست وي یا به فرمایش ورکوي دوی داس یو داس چوکۍ به ورته جوړوي چې دوه کس د ناستې گنجایش وکړي او یا که یو چوکۍ وي دلته به د قدمو شمار وي څوک څو سانتي په مخ کې روان دی ځکه دنیا ته باید وکړي چې زه بې صلاحیته نه یم زه ډېر مهم یم دا د شرم دا د خجالت دا د پسماندګۍ خبره ده د نړیوال تاسو وایئ دا خو د ګډ حکومت وه مسله ده یعنې اجازه راکړه آیا نړیوال هم رښتیا هم له افغانستان حساب غواړي ګوره نړیوال متاسفانه د یوې خطرناکې او بدې اجنډا سره په افغانستان کې دغه حکومت جوړ کړی دی دا آګاهانه دی دا په دې خاطر باندې دی چې نه د حکومت ټولنې ته مسؤول وي او نه د حکومت نړیوالو ته مسؤول وي دیم یو په بل باندې خپل د مسؤلیت اچوي دا آګاهانه جوړ شوی دی په همدې خاطر باندې جوړ شوی دی چې دا دغه سیکاري اجنډا باید ونه لري چې غلاس ته راوړي هغه لاس ته راوړنې ولري په دې حکومت کې د کم ظرفۍ په دې حکومت کې د بکفایتۍ دغه شیرونه د اساس دی دا کوم حکومت په دنیا کې ته کوم مثال لري دوی بنې په یوه کور کې ژوند کا د دې الله نظام چې جوړ شوی دی د کائنات چې دی د د د د دا واحد الله رهبری نو فکر نه کوي چې نړیواله ټولنه په خپل دمدغه فساد دوام لپاره دغه حکومت رامنځته او د څه ګلالي خلک د دې خپل برنامه او اجنډای لپاره جوړ کړی دی او پیدا کړی دی چې د اوس یو متاسفانه قربانیان نه یو وطن نن آرام دی هر ورځ د مشکلات مصیبتو سره مخ یو د نن ته هلمند تلار شه دغه په دوامه ناحیه کې جنگ دی تلار شه اچین ته تلار شه کوټ ته تلار شه د ننګرهار نور ولسوالۍ ته خدای په خاطر د څه وخت مخکې چې تاسو په څلور ځوانانو خپل ځان قربانولو او څلور ولسوالۍ دکه په کوم نامه دغه کوه بیرته شاته راغله پس تر ګوینی نړیوال هم افغانستان ته متحد نه دی خپل اجنډا لري دا پردې تیاری چې راځي افغانستان کې ماموریتونه سر ته رسوي او هیڅ کې نه پیژني سلام راوړي مهمات هم راوړي خلک هم راوړي د څوک دی یعنی فکر نه کوي چې کچيري نړیوال افغانستان لپاره ریښتونی وای دغه فساد لمنه ټولې دا ځکه ټول نړیوال کنفرانسونه وشول ګوره په پردې وطن ساتل کی دی پردې په اجنډا ساتل کی تر خپلونه پردې ته مخلص نه دی اول ځان جوړ کا او یی مال خپل وسط همسایه غلمن نیسه استا همسایگان ځان ته خپل اجندا لري اغه خپل کاری اجندا لري خپل ځان ته خیر رسوي بل پردی هم دغه اجندا لري ته ولې ځان ته کاری اجندا نه لري ته ولې خپل خلکو د تحفظ اجندا نه لري ته ولې خپل سرحدات اجندا نه لري ته په یګي پزرها او کاری پوستونه د اوست تا په دولت کې خالی دي متاسفانه دغه لپاره اهل سره نه پیدا کی د اهل تعریف تا فکر ورته کړی څوک دی اهل هغه څوک دی چې په دوی پورې مربوط وي نور ملت نور د دې ټولنې خلک اگر ټول به کفایت دي اگر ټول به مسلک دي اگر ټول نه اهل دي ځکه دې دوی سره نه دي ستا ډاکټر ستا انجینر ستا ماستر ته ورشه د اوس په چوکو د بازار کې ولاړ دي ایوین مړی ډوډۍ د پیدا لپاره هغه از خلاط وای یو بې سواده یو احمق یو غیر کارا یو وطن فروش یو خاین سره په داسې یو چوکۍ باندې ناست دی چې هغه د افغانستان عزت او سیاست هم دومره پراخه کچه مالی فساد ته بالاخره په تیرو 15 کلونو کې چا زمینه برابره کړه په دې کې شک نشته خارجیان لاس په دې کې شته دي ولې دې داسې څیره پیدا کړې وي چې دغه په واسطه دغه پلان بیرته تطبیق کړی شوی هر څوک چې په یو ملت کې د زمامداري امور په لاس کې نیسي او د مشرتابه دعوا کوي هغه د ملت په وړاندې مسؤلیت لري تحفظ به ورکوي د فساد مخه به نیسي ښه حکومت به جوړوي ښو خلکو ته به ښه امتیاز ورکوي او هغه به یو کارا محاسبه شوی حکومت جوړوي نو که ته
په داسې چا باندې سرمایه ګذاري وکړي چې د خپل پلان ډېر اسانه ورباندې تطبیقولی شي. پردۍ اجنډا دلته ښه تطبیق کوي. موږ خودکوش بېګانه پرور یو او د خودکوشۍ بېګانه پرورۍ دپاره هم په دې ملت کې د اوس ستا په دغه ملت کې ډېر زیات خلک دي ځان ته افغانه وایي. د اوس په دې الکترونیکي تذکرو باندې جنجال دي وي زه افغانه یم. در صورت کې چې ته په داخل د افغانستان کې افغانه وې څنګه د افغانستان دفاع کې څنګه افغانستان ته مخلص ثابتېدای شي څنګه د افغانستان په خلکو باندې رحم کولی شي دې معنا دا ده موږ متاسفانه زه خو نور ولا نامیده شوی یم په نامه د حکومت حکومت نه لرو. هغه حکومت چې هغه د خلکو ته خدمات ارزه کا هغه حکومت چې د خلکو په زخم پټۍ کېږده هغه خلک هغه حکومت چې د خلکو د شرف نه د عزت نه د ناموس نه دفاع وکړه هغه نه لرو. نو که موږ دغه حکومت لرلی موږ ورسره همکار وو د سر په قیمت به ورسرهمشر غني نن هم وویلی چې له فساد او زورزیاتی څخه د سیاست په چوکاټ کې کار اخیستل شوی ده. په خپله حکومت هم دا خبره مني او دای هم ویلي دي چې بالاخره دې ته باید د پای ټکی کېښودل شي. څوک به د پای ټکی ورته ږدي؟ ګوره په دې ملک کې یو قانون دی. قانون کې د هر چا حقوق تعریف شوي دي. د قانون چې اطاعت ونه شي د قانون احترام چې ونه شي قانون رهبر تنها د دې دپاره نه جوړېږي چې ته رهبري وکړه پنځه کاله دې پوره کړه او صحیح سلامت له دې نظام نه وزه ښې ډېرې پیسې پیدا کړه او نور خو که اولادونه او خپل خپلوان لري هغو ته هم ښه خدمات عرضه کړه. رهبر د ملت په وړاندې مسؤلیت لري. هغه مسؤلیت چې دی ادا نه شي کړی ناکام دی. هغه د خدای په وړاندې هم خجل دی د ملت په وړاندې هم خجل دی. نو په دې اساس باندې اصلا هر څوک چې د دې ادعا کړه چې په سیاسي انداز کې یا په ملي انداز کې یا د بهر نه په ما باندې دا فشار دی یوارواز دی همدغه رهبران همدغه مشران د ملت د خدمت په نامه باندې خلکو ته حساب ورکړه. حق حد اقل د ملت خود یو چی وړاندې کړه. دغه چې موږ وایو چې شفافیت دی دغه په کوم ځای کې مثلا کوم شفافیت ی څه شفافیت مخکې تاسو ووایئ چې د عواید زیات شوي دي د عوایدو د زیادت مدرک را وښیه. د قانونه استفاده کېږي ښه استفاده کېږي ګمرکات اصلاح شوي دي خو دوی وایي چې فساد کم شوی دی عواید لوړ تللی دي. ګوره فساد کم شوی نه دی فساد اوج ته رسېدلی دی. تو خدای ته د یو افغان په حیث چې د اوس دلته کار کې پرون د مسؤلیت احساس دې که اوس کوې پرون د امکانات زیات وو که نن زیاتي عواید څه شي نه زیاتي خلک چې دلته په تیر کې خارجیان وو دلته بهر نړیوالې ماسات وو نو ځکه پیسې هم ورسره ډېرې وې. کله چې نړیوالو خپلې مرستې ټولې کړې او نړیوالې ماسې له دې ځای څخه لاړې نو د هر چا اته کورني عواید راکم شو. کورنۍ اقتصاد هم مخ په ځوړ روان دی. د دوی یو دلیل دا هم دی چې موږ اوس خالص افغاني اقتصاد لپاره کار کوو مخکې یو کاذب اقتصاد و نظر مو څه په کاذب اقتصاد که همغه کاذب اقتصاد چې و دغه کتیه پیسه دغه پیسې بیرته بهر ته تلې په هغه کې هم شفافیت نه وه. په کیلوګرام باندې ډالر تقسیمېدل او هغه وخت کې هم د هغه چا سره کمک شوی دی چې هغه اهل نه د کار و نه د دې وطن و. دغسې خلکو باندې سرمایه ګذاري شوې ده چې هغه اصلا نه ځان پیژني نه وطن پیژني. دغه اقتصاد پنځو محدودو خلکو په نامه په ټول ملت باندې نه تقسیمېږي چې موږ یو چا وخت اقتصاد قوي وه عوام څنګه وو. د تا د اقتصاد او د اقتصاد د ویش د ټولو خلکو دغه عواید و کوم عدد چې ته محاسبه کوې هغه د تا ملي اقتصاد د هر سر په نامه باندې ویش دی تقسیم دی یو هغه عدد اطلاع سره راوړې. د اوس فل حالاجت دې نشته دي چې موږ تحلیلي پروګرامونه په مخ کې یو سو خلکو ته وایو چې په کتاب کې راغلي دي چې اقتصاد تقویه شوی دی. عملا ګز و میدان خلکو ته وګوره ملت ته وګوره د حالت ته وګوره یو شی چې ډېر مهم دی او ملت به هم دغه ګیله نه کوله که چېرته هغه عملي شوی وای هغه دا وه صالح وطن دوسته با ایمانه با وجدان عناصر په دې حکومت کې سره راټول شوي وای تورې خاورې دې خلک وخوري خپل عزت ساتي خلق پاغه پلو او پاغه پاغه ناشته باندې چا مخته او هغه به نه خوري. هغه وخت کې خلک هم قانه کېدل د چا سره به جګړه او جنجال هم نه و. بیا به موږ د خپل وطن په هغه معیارونو باندې ځان اجست کولو ځان به معیارولو کار اهل کار ته سپارل شوی که تو خدای ویش شوی دی اوس خو ویش دی دغه ساده مامور چې ته مقرروې د بورسونه رسی دوست به هر بورسونه رسی ته ورشه یو څوک ورته معرفي کړه چې هغه د ټول دنیا جامع الکمالات وي ناکامی په دې شرط چې د خلکو سره رابطه ونه لري بورسونه راځي نتیجه دغه مخکې له دې نه چې د میډیا د لیر نه په حقیقي شکل باندې اعلان شي د فلانی وزیر خپلوان او دوستان دي ساتلی دي هغه مملکتونه مو سپدې باندې پوی دي چې هر څوک څه کوي چې راولې د کاری د داسې خلکو اولادونه راولې چې هغه په قدرت کې دي چې ورسته د پدرد باندې وخوري هغه معرفي کیږي هغه خلک هلته سبقونه وایي ته خو یو څوک معرفي که په دا برسو کې چې امتحان ورکا چې هر څومره لوړې نمرې وي هغه ناکام ډېره مننه هغه څوک چې سپارشي وي هغه څوک چې معرفي شوي وي همه هغه به ځي. یعنی معنا ده چې د فساد مخنیوی نه دی شوی. ډېره مننه انصاري صاحب.
ولس مشر غنی نن اوویل چې فاسد نظام ورته په میراث کې پات شوی دی. فکر نه کوي چې دغه میراث ختمول هم وخت اړتیا لري چې بالاخره دغه میراث ته د پای ټکی کېږدي. له بده مرغه نه، وخت چې کوم دوی درلود 15 کاله و، د هغې 15 کالو 40% پوره شو. 2 کاله کافي وخت دی. په دوو کالو کې یو کورنۍ دوه ګلالي ماشومان زیږولی شي د دوه کالو په موده کې. د دوو کالو په موده کې خلک مریخ ته خیږي. دومره ستونزې چې تاسو یادې کړې، ستار صاحب ورته اشاره وکړه، دومره ستونزو له منځه وړلو لپاره فکر نه کوي چې وخت. خبره دا ده چې ارادې ته اړتیا ده، که چیرې جدي او قوي اراده وي، که چیرې شفافیت وي، که چیرې ښه مدیریت وي، که چیرې ښه رهبري وي، که چیرې یو څوک چې څه وایي د ده قول او فعل موازي حرکت ولري او رهبري کې ده که په اراده کې اراده نشته که ښه رهبري. خبره دا ده چې ښه رهبر نه وي ښه اراده نه لري. رهبر چې ښه رهبر وي هغه اراده لري، د هغه خبره خبره وي، د هغه فرمان فرمان وي، د هغه د کار جریان جریان وي، د هغه برنامه برنامه وي. تاسې داسې رهبر لیدلی دی چې سهار فرمان ورکوي او ماسپخین بیا وایي چې د دې نه مې خلاص کوي، یو د وړو پوزه راته پیدا کوي چې د دغه کار رانه خراب شوی دی. تاسې داسې رهبر لیدلی دی چې د ولسي جرګې نه د یوه معززه وکیله د شکري بارکزی په نوم راولي، د انتخاباتي اصلاحاتو د کمیسیون مشره دي کې یا سرپرسته کې، او بیرته دې بیا په سبا خپل فرمان واخلي، هغه مېرمنه دې په کرسۍ کېننولی شي. تاسې داسې رهبر لیدلی دی چې خپل ویان دې په ملګرو ملتونو کې د مرستیال په توګه معرفي کړي او بیا د هغه په کرسۍ کېننولی شي. بیرته دې راځي د بهرنیو چارو وزارت کې د کورس وایي څو د ډیپلوماټ شي او ډیپلوماسي زده کړي. تاسې داسې رهبر لیدلی دی چې په دفتر کې د خپل لرې نه ځو، د حساب خبره ده کړې ده چې زه د هرې پیسې حساب ورکوم، چې هلته دې د ده د چارو په اداره کې رئیس ناست وي، خپل اوخی د خپل این جی او خلک د سی ایچ ای په نوم د سلام رحیمي د خپل اوخی راولي، د رئیس جمهور ستر سلاکار دیم وي، او هر ورځ دی د نیم ساعت نه تر یو ساعت پورې د ولسمشر په غوږ کې اذان کوي چې په ټول ملک کې خیر خیریت دی، هیڅ مشکل نشته. ولسمشر دی او یو ساعت دی دغه خبرې کې زه راځم. د ده په اداره کې دی، د رئیس جمهور په خپله اداره کې دی، د کاملا صدیقي په نوم مالي و اداري مرستیاله یي، د هغې د لاس لاندې چې کوم کارمندان دي هره میاشت دی مخکې معاش اخلي، د نعمت الله ساحر په نوم دی بل مرستیال یې د پالیسۍ مرستیال، او د هغه مامورین دی یو کال او اته میاشتې او 12 میاشتې معاش نه اخلي. تاسې داسې رهبر لیدلی دی چې د امنیت په شورا کې دی د 15 رهبرانو زامن او زومان ناست وي، او هر یو د 10,000 او 8,000 ډالره معاش اخلي. که دا په 8 شپېتو کې ضرب کې د هغه څلورم بس مدیر چې 4,000 افغانۍ معاش دی، د هغه 170 برابره معاش اخلي. یو دقه زه دا پوره کړم. د 170 کسانو اضافه معاش اخلي. تاسې داسې رهبر لیدلی چې د هغه په وخت کې دی د صلاح الدین رباني په نوم څوک د سولې د عالي شورا 50,000 ډالره معاش اخلي، چې 3,000,000 او 4,00,000 افغانۍ کېږي. تاسې دا په هغه عسکر باندې وویشئ چې د هلمند په جګړه کې یوه میاشت معاش یې نه دی اخیستی، د وظیفې د تقرر نه چې تللی هلته په شهادت رسېدلی کونډه ښځه او بوره مور او یتیم بچي پاتې دي. دا یو خبره درته وکړم. تاسې داسې رهبر لیدلی چې د هغه په حکومت کې د لیسانس د ماستر او د دکتور د معاش د میاشتني معاش تر منځ 40,000 توپیر وي، فقط 40,000 وزره اته زره، او دغې ماسترانو ته د وظیفه نه پیدا کېږي، خیاطي دی کوي، دوکانداري دی کوي، مګر هلته د بېسواده خلک راولي چې یا نوي د پوهنتون نه فارغ شوي په امنیت کې بېسواده دي، او یا د 12 فارغان دي. زما د افغانستان د ټول ملک د ملي امنیت د شورا د ستر سلاکار دی وی ولزره ډالر ما، نو دغه انصاف دی. د حلارو فقط په یو جمله کې راته ویل شي چې د شفافیت رامنځته کولو لپاره ستاسو وړاندیز څه دی؟ فقط یو جمله. زمونږ وړاندیز دا دی چې خپل ټټو او د بل اس نه برابرول. په دې ملک کې چې څوک قدر دی، په دې ملک کې چې څوک زر دی، هغه باید د جستو سره محاسبه نه شي. ته که څوک ځان ته رهبر وایي، په دې ملک کې باید زر او الماس ته
په خپل ځای کې ځای ورکړي، د خاورو ویرونه یې راوباسي، د دې ملت سرنوشت ور وسپاري، د دې ملت منابع ور وسپاري، د دې ملت امکانات ور وسپاري، د دې ملت هغه غلا شوي ټکسونه چې د معاش او د ټلیفون او د بل او بل نه او هغه خیراتونه چې د بهر نه د خیرات په نوم او یا د قرضې په نوم راځي دا ور وسپاري، دا هغه خلک وي باید چې د دې ملت بچي وي، د پردیو د اجنډاو مزدوران او اجیران نه وي، د دې ملت بچي وي، د دې وطن په وطن او ولس باندې زړه سوي او کار کوي. د باز د جنبندي په دوګه فقط یو جمله کې تاسو وړاندې ستاسو په هیواد کې د فساد له منځه وړلو لپاره فقط یو جمله وخت لرو. یوازینی شی چې د مشکل حلولی شي د قانون احترام دغه تطبیق دی. کار اهل د کار ته وسپارل شي، ملت ته دروغ ونه ویل شي، او هغه پرګنې چې هغه کاري ظرفیتونه لري او تخصص لري هغه ته د موقع د کار برابره شي، د خشخورۍ نه او د دغه خیانت نه چې همغسې لکه څنګه چې دوی ورته اشاره وکړه خپل ټوټو د بل آس د نه برابروي، او که خپله ګناه یې لویه لکه غار وي په هیله هیله بغار د مچ وزر کې دا نه کوي، د الله په خاطر دی دغه ملت او د خلک خپل کور او خپل ورور وګڼي او صادقانه کار وکړي. وخت ډېر لږ لرو. زه دا وایم که چیرې د قانوني او د ضیا مسعود او د حسین انوري زامن $10,000 معاش اخلي او زما عسکر $3,000 or $4,000 معاش اخلي، د داود خان زوی د رئیس جمهور زوی او مگر عسکری کوله، د بریتانی شاهزاده څو کاله د هلمند په جګړه کې دا اوس د خپل ملت د ګټو لپاره قرباني شو، اشرف غنی د خپل زوی راولي د کندوز او د هلمند جګړو ته دی ولیږي، ډاکټر عبد الله د خپل زامن او اولادونه راولي، او دا نور چې $10,000 or $20,000 ته پتم دي او پردي امکانات اخلي، دوی د خپل اولادونه زما د نور میندو د اولادونو په څیر د جنگ صحنو ته ولیږي، زه به بیا د دوی ایمان وګورم چې دوی واقعا د وطن ته خدمت که او په دې وطنې زو ډیره مننه زمونږ د نن با سم دومره وو درنو لیدونکو لتا سم ډیره مننه چې تر دې د معلومو سره وي تر بیا د لا پامان.